د شادي اګه چې دی وکه موږ به وبو تر لیدل وای دا سیخي وبدي لکه خی السلام علیکم دوستانو شرغ لسی بل بلاک په دې هله چې جوړ اورل بس دوستانو نن یو معلوم ځای نه یو نه معلوم ځای ته ځو مشتم ندی معلوم یو ملګری مو زنګ راولي بیره و دې ځای مختره ته ولاړ دی د می مخانه مختره ته ولاړ دی وای چې سپروزي نو چیروم بیا یو خدای په خبر دی راځي په ګډه سره به وګورو روانو چې د الوال به مو چیر بیا یې بس ارجان سره یو د کبیر دا کازې پنشیر پر لار یو دلته په لار کې ګورګي خرڅېږي نو انډیوالانو وویل چې ګورګوستو ګورګي دواره کوم دیم تندوري ته هم د غوړو ولا سره دغه چې دی د تندوري وی د غوړو ګورګي دی او دلته چې بیا دی د تندوري دی په تندور کې پخې یعنی په غوړو کې نه پخې دا لکه شلومبی دی او دا غ شلومبی دی نو ګورګي نه ده نه د تندوري بورګي مخکې مان نه دی خوړلې اول په دغه خوند وګورو ټول کم ځوان دی ته وچا یې وړې نه پکې مریض جن کی با ایسه خورا چې راوته بیا شي خورا مور به دا وخه ته خوندور دي تندوري غوړ مړ نه لري وچ بورګي ته به ستاسو سره خبرې وکړو د پنچیر درې ته نه رسېده د ګلباغ علاقه ده ښایسته درختې دي دغه درختو چې راتېر شي بیا ښایسته یخې اوبه دي هغه بله ګوپرو خو راواخه یخې دي د شادي اګه چې دی وکه موږ به وبو تر لیدل وای دا سیخ وبو دي لکه یې خی څنګه کوم یې خی وبو دي لکه یې خی پنچیر دره نو ولدلې نوراله موږ لپلا به د پنچیر دره وینو بیا ځو بیرته هغه ګلبهار ته هغه درخت چې ویاله ته چای کې شو دا ځای څخه به بیا په سلاو کو چې ته چم کو اوس د پنچیر دره ما د سر تور تور ډیر مخته نه ځو چې ګرد بالا دغه کې ساده چنداني خاص شي نسته په سرلی په موسم کې لا شاید دا غرو نشنه اوس ګرد خړ خړ دي د سالنګ خاطراله لو هغه په سالنګ کې ګرد کار شروع دي سړک تر ساختمانی چارلا نه دی نو خامد دې ځای څخه یو لړ مخ ته ولاړ خو وای به ګورو چې بیا د بل وخت لپاره مول نه لیدې ته بزو د خیره ګولې خواته روانو بیرته د کابل خواته نو شاوخوا ساحې هم سره کتلې په لاره کې دي ته د خټو ښایسته ښایسته شان دي د انډیوال مې ورلته وای ګورو زه درېږي چې زه ګورم چې څنګه دی شخوان کې کوي نو کې به چې شره رانی څه دا مې درا سان ستا په اصل اس ما ژوند دی پښتې نو د ډبرې د نه په ډبره کې بل شی رانی څه دا چا نه دی نو مې ودانې و درانه دا راوړې کندا ته په لاس کې ګرځي خرڅې نه
ښایسته شان دي چې له ما نه هم جوړي. چتي دا بکس شرندا سلام علیکم سر مسرور سلام سر دا شان چیر جوړی جوړی یره کجا جوړ میکنه د ساله خود شما جوړ میکنه کارخانه از شماست دیگه کس جوړ میکنه باز از اونها میارید شما یې جمع فروشی امی جمی چیزای اردو را کی میخره ما کی دعا جنت کی هوا خوب باید که فارسی می پاکستان میں رفتی چیزا؟ نه او از اونجا آمدن مسابقه آمدن ایک کارای دستی است یا یک ماشین است؟ دستی است کل گیش چول لسی کارو ندی؟ بخیر رالو دوستانو نکی بچنگ سو ستاری خونه سو جا نه ستاری سو پدې هیله چې تاسو به دا ویډیو خوښ سي تر بلې ویډیو پورې د خدای په امان.